جمیل په تا خپېږي سال تا دی کسی دوبه قانون بنی پوئیگی تا پوا چلا دے پیچھے آئی کی پیچھے آئی ایما پیشو موتر یا روتا لے کنا پا سید جمال ایما پیشو موتر یا کپا پیسو دے کتا شوا کپا پیچھے آئی دے کتا شوا پیسی خود سرائی کن گٹولی بدوا دی پخر زمان دی پیچھے آئی سوچ دے دغیانه کې د پاره چوته کړي هغه د تاسو نه پاتې ده دویمه کیسه ورکړي د پی ټی آی ورکړو کیسه صرف تاسو ته ریکوست او سوال کوو لکه څنګه تاسو ته پاتې دلته ځینې کاندیدات راغلي دي نبی پسې نام کلیوان یې هغه پیدا شي جمیل ته صرف یو لکه تاسو ته صرف وضاحت وکړو آغا پکا شیطن دی خپیگی سالتا بزرگو کی لیبارتا تنخواہ چنگیر کاشی جمیل پتا خپیگی سالتا دی کسی دوبے قانون بنی پیگی دا پارمی کس کا گل سکڑلے دا پی ٹی آئی سوالو کڑلے دا پارمی کس کا گل کڑلے دا پخر زمان کڑلے دا پارمی کس کا گل کڑلے دا پی ٹی آئی خارکو کڑلے دوپہر اسٹرگل نہ کی گی دوپہر کمپانی نہ چلی گی پاسیر اہمیت نہ لڑی اسے بلا روا چلے دے پیچھے آئی کی پیچھے آئی ایما پیشو موتر یا روتا لے کنا پا سید جمال ایما پیشو موتر یا کپا پیسو دے کتا شوا کپا پیچھے آئی دے کتا شوا پیسی خود سرائی کن گٹولی بدوا دی پخر زمان دی پی ٹی آئی سوچ دے دغیانه کې د پاره دا لکه پوهې دی دا لکه پسپورټ دی که سر باندې ته وایو وځوانانو څنګه ورځي د دغه نشان کامیاب کوتوسو ډاکټر سامنے تو کو سره بلانو مدد پښتنه کړی او په چوک کوم نه دیمړو زخپل کمپنی مارو ili پر پیسې راوړي هغه نشي راوړي دختم وقدر المنيسة في رب العالمين المصري باقي كرمة كسولة كرمة كرمة المنيسة دوا كرمة كرمة كتشيطة بيروغو روغونا فتنونا فربا قداري وطلعي قدر سربدار وطلعي سبابانا پیشی ہوئی سوم پنور کو تتختلو خمسو سے نشتلے ایوہ کی سادت اوکو ودی پیٹھے سونانو قسم صدتائیں تخپل سان دیتا قوم خاطر دیتا قوم مستقبل لپارا سون قوم پر خطر بندے تو پھر پیٹھے آئی جاؤں پوچھو ماشا پر خطر ہوتا ماشا پر عمران خان خطر ہوتا دا قوم پوچھے دا پس وہ بیار ہوتا ہے سرے شوشنی پر ہوتا ہے زرمت پورا کرنے کری دی دعا کرنے سندر کرم کی کرنے چلاش پوری رشی سے نظر کروں بڑا ساسی نہیں دعا کرنا چھوٹے چکر بھی چھوٹے چھوٹے نکلی آخری خبر کو بس کرو دا توسط پاتی زد بخر زمان سے پاک منریزی کوانا کن زیادہ ہے بہت نکات ویر کانو زی سبر کانو مقصد صرف بانانو دولے دا قرآن سکون دے کنا دا پاتی پراتے دے دا قوم پراتے دے دا پسران دانکا دے دا دلتی دلی دے دا کی یو شای نشتو دے موتی دی چوشی کما دے کہ کما دے صرف مخری درگشتو دے صرف دولے فہاد ڈپارٹمنٹ کی کرپشن مکرر ایجوکیشن کی تو سکا سامنے توقف بانانو نسولہ اچھات کو ایجوکیشن کی کرپشن چیزی کرنے کی سامپل طریقہ دے پیٹوائی کاس پستائی اگر کاس اگر تنویز کولا بغیر امینینا بغیر امینینا چھتا ریفورمی تا کرنا کردی بس انویشی کرنا بنا وکی کلی بخیر زمانی دیتا کلی رب العالمین تا سوزانونو من اللہ رب العالمین مقادر کری دے تا مقاضا آنا کوئی کا مقام زیاد لے لکنا جمیل میلی پارتا غا قطر کی اگر تویت روشا تو بیتا روشا دے تو کورنلے بابای کورم تویت زیادہ ٹھیک دیتا کی گی بلے اللہ تا تویت وکی خباری سی جمعات بہاتا ٹھیک کی دا مرکیزی گئی غریب چورنی والا 500 روپئے دا پارنی والا دے صرف پیسی ہونا وئی پیسی سونتا وئی سی پلاچی ہونا پیسی ہوئی سونتا
او صدر کوونکی چې څلور کوونکی راځي هغو خلکو دی ورپسې راځه یو رسول ګل متعلق په صرف پوره وایو چې هغه ته پیسو ضرورت دی هغه بابا ته سوال کړی و چې که پیسې مو وکړي زه به پی ټي آی د پی ټي آی چې څومره نظریاتي کارکون دي هغه ټول دا ته راغلي دي اخري خبره په دې بس کوو چې اخري میسج ورکوو ځوانانو تاسو ته الله رب العالمین یوه موقع ډېر کړه چې ډېرې کا دا ضایع نه کړو د چا پیسې پنځه ورځې یا به لږ یا به ډېرې وي پیسو پسې چومات شو خپلې نظریې پسې شو خپله نظریه هر سړی وي اوس هغه والا څه ورته ترویج ته په شریدلو نو ګول دا پټوي چرګې دا پټوي راشن دا پټوي دنیا کې شاید چې دي د سنډر ګروپ په نامې واخیستلو خو یې نیولې پټي کړی دا کار چې کوم دی د سنډر ګروپ خلک پوه شولو د سنډر ګروپ خلک پاتې ورته ولګېده سلوکان چا پټ کړي دي پیسې دې چوخلي هر سړي ته پاتې دی بس تور ونه غولېږو دا قوم څه کوم دی که دا قوم تبدیلي غواړو زما قدرمنو عزتمنو وروڼو زما د علاقې اوس هم هېڅ هم خاص نشته خو څومره هم خلک تېر شوي دي صرف ځان لپاره یې کار کړی دی څومره هم امیلیګان تېر شوي دي صرف خپله پیسه یې ګټلې دی زما قدرمنې الله تعالی د مناجي صاحب ته بخښنه وکړي د هغه د ما د پلار ډېر ښه ملګری و تو هغه اول سر کې ایمیلونه ته د ما علاقې د ما قوم ایمیلونه وسته و هغه ما د علاقې دپاره څه نه دي کړي ما دپاره یې څه کړي دي خو ما دپاره هغه سړی نه دی پکار ته نور دپاره کار کوي ما د علاقې دپاره کار نه کوي دا ملک صاحب په خطبان ته اوس ټکټ مې راوشوی دی زه په دې باندې زیات خوشحاله یم په دې خوشحاله یم چې الله تعالی ملک په خطبان ته پیسې ورکړي دي ځمکه یې ورکړی دی عزت یې ورکړی دی هر یو شی یې ورکړی دی خو که داسې سړی ملي د ما علاقې کې راغله نو انشاءالله دا سړی به د ما علاقې لپاره کار کوي ځکه چې په ما علاقې لپاره هېڅ سړی راغلی وی هغه څه پیسې نه وې هغه سره ځمکه نه وې هغه به صرف دا کوشش کوله چې هغه خپله پیسه